باندې نعره تکبیر الله اکبر نعره لاشتره او یاد ساته د ظلمونو ستمونو د ادوار دی یاد ساته په ما چې د کم تیر کو دا ناتار دی یاد ساته متل د پښتنو دی د نر هر څه په بدل وي او کو اختیار می چره راغې نو گزار دی یاد ساته گزار بسکی ان شاء الله را سره وای گزار بسکی ان شاء الله العزیز دس ندا اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دبا دیں گے اور اللہ کے شیروں کو مت چھیڑنا تم ورنہ یہ مٹتے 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 دنیا کو مٹا دیں گے جمعیت علماء اسلام براج کی انشاءاللہ را سر پتی زبان ہوئے جمعیت علماء اسلام راج را روان دے انشاءاللہ را سر ہوئے د برګو جنډو د اسلام پسندو د لخکرو د ګیرو د پګړو راج را روان دی ان شاء الله ستا د هغې اداکارانو په سندلو چې به کومې دروازې د اسلام آباد د محلاتو لرې کېدلې نن په هغې محلاتو کې د مصر نه راغلي د قرآن کریم قاریان الحمدلله تلاوتونه کوي ستا چې د کوم معیشت نگرانی تا د عاطف میاں قادیانی پر سربراہی کے ورکولا جمعیت علماء اسلام دا حضرت مولانا فضل الرحمن اور حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی سے غندے شخصیات پر نگرانے کے دا ملک بلا سود معاشی پالیسی اناؤنس کی دن کے دا انشاءاللہ العزیز